خلق خفا دی غم زدا دی لهر خوانا وای وای چه تنهای شی خامخا کیگی افسوس وای وای د مرګ کرد چانه وکړم تپوس وای وای درې څلور کېږي کلونه مرګ راشي وړي ګلونه ژړاګانې دي ویرونه وای وای د خوشحالیو زموږ نشته نصیبونه وای وای ښکلې مخونه له دنیا رازنې لاړو وای وای په جدایي به یې تر کومه پورې ژاړو وای وای ځنې لوی ځنې واړه دي تورو خاورو کې پرته دي په لحد کې مېلمانه دي وای وای په مزارونو د هر چا بوټي راشنه دي وای وای چې ورته ګورم غمجنې کوڅې دي وای وای د محفلونو حجرې بندې دروازې دي وای وای مزه لاړله د کلي سمرګي رانه خوړلې د چا زړونه غم ځپلې وای وای راته بنشي بیا وختونه هغه ښکلي وای وای واړه واړه بچې د ډېرو یتیمان شو وای وای ترېنه فنا شولو د خاورو بندیوان شو وای وای چې نن یو رانه دفن شي سبا بل په سپین کفن شي خامخا کله غمجن شي وای وای آخر زړه د سړي تور شګي لمن شي وای وای د سترګو اوښکې مې بهیږي څومره ډېرې وای وای د هجر شپې دي دا به څرنګه شي تېرې وای وای د زړه صبر خدایه راکه غم روان رانه په شا کا زندګي یې راته باکه وای وای خپله ځواني مې په ارمان تله ولاکه وای وای چې زړه مې تنګ شي بیا روان زما د کوره وای وای راته د کلي هر سړی ښکاري بې سوره وای وای کله وخت د مازدیګر شي نو رایاد راته اکثر شي په محاسې در په در شي وای وای چې د یارانو محفلو ته مې نظر شي وای وای داسې یو وخت و چې سره به ټول راټول وای وای د ملایانو کلي ډېر ښکلی ماحول وای وای زندگی څومره خوږه وه نصب وازنه کینه وه د هر چا مینه ښکاره وه وای وای غمونه لږ و خوشحالي به مې سوا وای وای مجلس خالی دی چاته وکړم خبرې وای وای ملګری نشته زړه مې نه غواړي چکرې وای وای مرګ ما که خدای د پاره زما پرېږده په کلاره ټول دې یوړو تر مزاره وای وای په ډېرو خلکو کې دې زه کړم بېیاره وای وای
زخمونه ډیر دي دا بس وایم چې جوړ شي وای وای د داسې کلی اوسېدلو مې زړه موړ شي وای وای اندېښنه مې شوله زیاته خوله جوړېږي نه خندا ته مرګ ځان ښایي هر چا ته وای وای ځکه غمونه نږدې شوي دي هر خوا ته وای وای مزه یې نشته اوس د کلي ملایانو وای وای پکې ژړا کېږي د ډېرو یتیمانو وای وای مرګه جوړ شولې دشمنه اوړکي ورک شوله وطنه زندګي شوله غمجنه وای وای تنې تنها وم چا مې ونه کړه پوښتنه وای وای چې به مدام ورا سره اوس هغه مړه دي وای وای خوږه همزولې مې په خاورو کې پرته دي وای وای زورور لري غمونه ختموي د زړه رګونه اس کوي د خولې آهونه وای وای غوښې مې خوري د بدن خاورې شي هډونه وای وای طاقت مې نشته زوروا مې مبلتونه وای وای رانه دې جوړلو د شپې ورځې سکونه وای وای نه یو دوه دې نه دې درې وشوې ډېرې جنازې لاړې ښکلې قافلې وای وای ځکه مې وزې د خولې سوې اسویلې وای وای ورځې نږدې دي خلک بیا ورته خوشحال دي وای وای زمونږ د کلي یتیمان څومره بد حال دي وای وای را روان مخته اختر دې زړه مې هغسې پر هر دې جوړ به نشي خدای خبر دې وای وای څوک به نکریزې لګوي په چماشر دې وای وای بیا یې راکړه ډېر په مینه فرمایش دې وای وای مصر لیکم عظیم الله د زړه خواهش دې وای وای ما احسان احسان الله درته جوړه که نغمه د صفا صفا وینا وای وای د اورېدو د پاره ښکلې زمزمه وای وای د دې ښکلې مصرو دپاره فرمایش کړی دی په ډېره مینه لکه هر یو محترم ورور د قطر نه شریف خان مسافر حافظ رحمان تنها ابو عمر اورکزئی بشیر احمد گلونا محمد قاسم مسافر عرب نواز ارمانی او سپیشل فرمایش کړی دی عظیم الله مسافر او ساجد رحمان مسافر کلام دی د محترم رور احسان الله احسان اواز دی د اول خان وفادار د پروګرام نوم دی د اوښکو ډکې سترګې